د انلاین کاروبار باره کې ډېرې پوښتنې کېږي وایي څه شی انلاین شروع. نو په دې ویډیو کې درته داسې یو شی ښیم چې د ورځې به درنه 10 منټه نیسي او که چېرته دې په واقعي ډول فالو کړه ټول عمر به راته دعا کوې. او که دا کار تا چېرته نه یې کړی د انلاین عاید یا د انلاین کاروبار په اړه بیخي فکر مه کوه. دا چې دا دي څه دا د فیسبوک مونټایزېشن دی، یعنې د صفر نه نیولې تر مونټایزېشن پورې به څنګه ځان رسوو. نه تنها مونټایزېشن دی، که ته چېرته دا کار وکړې چې خپل اوریجنل کنټینټ جوړ کړې په فیسبوک مخې ته لاړ شي، دا یو بیس دی تا لپاره. ته کولی شې سبا لا یوټیوب ته هم رسیدګي وکړي یا نورو سوشل میډیا پلیټفارمونو ته. دا فیسبوک مې ځکه انتخاب کړ چې دا تر ټولو اسانه پیسې ورکوي. حدود او شرایط یې لږ سخت دي، خو که چېرته تا دا خپل سیستم برابر کړه ډېر په اسانه درته پیسې درکوي. نه تنها دا، په ده باندې ته کولی شې مارکیټینګ وکړي، په ده باندې ته کولی شې په امازون کې خپل شیان خرڅ کړي. خو که دا ونه لرې ته هېڅ نشې کولی. زه به تا ته وښیم چې فیسبوک په تېر کال کې سوشل میډیا کانټینټ کریټر ته څومره پیسې ورکړي دی. خپله دغه میټا وایي ګوره وایي په لاست ایئر کې موږ کنټینټ کریټر ته د 2 میلیارډو نه ډېره پیسې ورکړي دي او متخصصین په دې باور دي چې دا نمبر شاید په دې 2026 کې دوچنده شي. دا ګوره په 2040 کې 203 بلیونه سرمایه د سوشل میډیا د کنټینټ کریټر و. په نړۍ کې چې څومره کنټینټ کریټر دي 203 میلیارډ ډالر سرمایه لري. ولې دا نمبر په 2032 کې یعنې شپږ 2 کاله وروسته 1180 میلیارډ ډالر ته ورسېږي. دا د امریکا مشهورې ورځپاڼې دي، هغه یې وایي زه یې نه وایم. فیسبوک ګوره دغه زکمبر په تېر 2015 کال کې ویله وایي دا یې په یو محکمه کې ویله وایي فیسبوک چې هغه کم کار کوو مطلب فیملي او ملګري به یې سره را جمع کول د هغه نه نور نظر اوښتی دی. مطلب مې دا دی چې نور په ده باندې فکر کوي چې څنګه خلکو ته یو زمینه برابره کړي چې پیسې پرې وګټي، مطلب کاروبار پکې وکړي. صحیح ده؟ نو خبرې پکې ډېرې دي. که زه تا ته شروع وایم ډېرې زیاتې فایدې او ډېر موټیویشن دی پکې، خو د دې کار لپاره چې دا موږ یې کوو یو موبایل ته ضرورت دی. مطمئن یم چې موبایل به هم لرې، انټرنیټ به هم لرې چې دا ما پرې اوس ګورې. نو ولې ترې یو مثبته استفاده نه کوو؟ ټول د 10 منټه کار دی هره ورځ. مخکې له دې چې هغه کار ته راځو چې څرخ هم خپل کنټینټ جوړ کړو باید یو څو نقطې یا سټپ په نظر کې ونیسو چې تر مونټایزېشن ورسېږو. صحیح ده؟ په اول سر کې سټپ 1 کې مطلب پیج پروفیشنلی باید برابر وي، عکس یې ښه جوړي، کور پیج یې ښه جوړي، کانټاکټ ډیټیل پکې جوړي، مطلب سیټ اپ دې ورته مکمل کړئ. تاسو ته ما په نورو ویډیوګانو کې هم ویلي دي چې پیج څنګه جوړېږي. تاسو که غواړئ پیج جوړ کړئ هلته تاسې مطلب زه به یې لینک په ډسکرپشن کې واچوم، دا درته یو سرسري یو نظر تېروم په دې ځای کې. اډمین که چېرته د بهر نه پیدا کړ ډېر به ښه راشي، که دې پیدا نه کړه خپل کار مخې ته ویسه هغه به بیا پیدا شي. مهم دا ده چې ته خپل ځان مخې ته بوځې. صحیح؟ په دویم نمبر کې نیش دی. نیش هم په تا پورې اړه لري. های او لو دې پسې مه ګرځه. هغه شی چې ته ورسره علاقه لرې، که د انګلیسي استاد یې په انګلیسي باره کې معلومات ورکوه، که د کمپیوټر دکان لرې په کمپیوټر باره کې معلومات ورکوه، که د رختونو دکان لرې یا نجار یا هر څه چیز. صحیح ده؟ په دریم نمبر کې دا یو شی باید صحیح په نظر کې ونیسئ. تر 10 ورځو پورې کم از کم 2 پوسټه باید د ورځې وشي. که دې 3-4 وکړله زه درته ضمانت درکوم په درېیمه میاشت تا ته مونټایزېشن راځي. اوله میاشت ستا د کار کولو ده، دویمه میاشت فیسبوک په نظر کې نیسي چې دا کس واقعي کار کوي نه کوي، او په درېیمه میاشت ډېر احتمالا تا ته فیسبوک مونټایزېشن درکړي. ته چې د ورځې 10-15 ډالر هم وګټې 300-400 ډالر جوړېږي. 300-400 ډالر چې ما او ته چې پیجډین هم وګوله کې په افغانستان کې پیدا کړي. ماکسیمایز انګیجمنټ، کمنټ او لایک شیر دته متوجه کړه، خپل ملګري پرې خبر کا او دغه نه استفاده وکړه چې ستا پیج بوست شي. بیا تر ټولو چې ډېر مهم دی اوایډ مونټایزېشن میسټیکس. دغه مطلب دا دی چې ډاونلوډډ کنټینټ مطلب د فیسبوک نه باندې ډاونلوډ کړئ ته نه خېږي. ټیک ټاک واټر مارک مطلب لوګو چې ولري هغه به ورته نه خېږي. کاپی رایټ ویډیوګانې به نه راوړئ. تا او تریخوالی به فیسبوک کې نه کېده. د شیانو نه به مکمل ځان وساتئ. یو شی به کې یو کار درته ښیم هماغه به فوکس کې مخې ته به ځي. ریوز کنټینټ وداوټ ټرانسفورمیشن. هغه کنټینټ چې تا یو ځل پوسټ کړي او بیا یې پوسټ کړې تغییر دې پکې نه راوستی هغه هم درته کار خرابوي. دغه شیان باید نظر کې ونیسي. او نور خو هغه چې د فیسبوک مونټایزېشن کوم ریکوایرمنټ دي د مونټایزېشن لپاره خو هېڅ ریکوایرمنټ نشته. هغه لپاره کار کول دي، اعلی درجه کوالټي کنټینټ جوړول پکار دي. او نور د سبسکرپشن او که غواړې ته فل پیکیج واخلې هغه لپاره 500 فالوور ستوري مطلب ستوري چې درته خلاصوي 80,000 واچ ټایم. دا خو زما په 500 فالوور باندې زما 80,000 پوره شوي دي. صحیح ده؟
او ورسره اتلیست 5 اکټیو ویډیو ته چې پیج د مخې ته بوته چې دا واړه کانټینټ د جوړ کړه په دې به پوهېږي په آخره کې چې غټ سره هم جوړ کړي او کنسسټنسي ان د لاست 60 days مطلب 2 میاشتې وخت فیسبوک درکوي د 2 میاشتو نه وروسته تا بیا په نظر کې نیسي نو 2-3 میاشتې خو داسې تېرېږي لکه بعد او که موږ هر څه تیاره په خوله کې غواړو نو دا خو امکان نه لري هېڅ شی همدغه شان ته امکان نه لري ځکه د 10,000 افغانیو لپاره موږ 15 کاله خواري زحمت وباسو بیا هغه 10,000 روپو ته ناست ورته خوشحاله نو دغه نه خو دا 3 میاشتې خواري ښه ده چې مطلب ټول عمر دې پرې جوړېږي نو دغه موږ سره د فیسبوک لپاره هغه کوم سټپ یا ریکوایرمنټ چې اوس راځو خپل اوریجنل کانټینټ د چې کانټینټ سره هم جوړېږي د 10 منټو کار دی هره ورځ به 10 منټه کار کوې زه درته اوس ښیم په 2 منټه کې درته څه جوړم تا له 10 منټه به در کومه چې خیر زه ورسره بلد یم خو که ته ورسره بلد شې ستا هم 2 منټه ته راځي صحیح ده د دې کار لپاره به اولنی کار ته دا وکړي چټ جي پي ټي ته به راشي په چټ جي پي ټي کې به دلته ورته ووایې دلته ما سره تیار یو فارم ما لیکلی زه په دې خاطر دا دلته ځان سره لیکم چې بیا دا لیکم دا پوره نور وغواړي او درته تشریح کوم خو دلته بیا درته زر زر ویمې مطلب ورته مې لیکلي دي چې ما ته 10 لانګ مطلب انګیجنګ مایند سیټ تراپي پوسټ پر ډیلی سوشل میډیا ته کولی شې 3 ځوابه پوښتنې ترې وغواړې ته کولی شې موټیویشنل کورس ته وغواړې ته کولی شې مطلب هغه د روزانه ژوند لپاره یا د آی پرامپټس ته وغواړې مطلب ما ته پرامپټس راکوه ته ځان له یو نش انتخاب کړه ستا علاقه په څه کې ده ما ترې صرف د مایند سیټ تراپي لپاره معلومات غوښتي دي که تاسې غواړئ کار کوئ چې په هر باره کې زموږ د وټساپ ګروپ په دې ډسکرپشن کې شته دی د ویډیو هغه جوین کړئ هلته که تاسې غوښتل زه در سره په هر رقم چې د چا څه شی پکار وو زه در سره کومک کوم خپل شخصي زه به دا دلته ورکړم اوس به ما ته راکړي 10 پوښتنې دا به اوس راواخلو یو به راخلو ګورو ته دا راخلو او په کینوا کې تیار مونږ سره دغه دي ریلز برابر دي کینوا چې د خلاصه کړه صحیح ده په دې سوشل میډیا به کلیک وکړئ دلته چې راغلی په دې انسټاګرام ریلز شو که د سټوري شو که د یوټیوب شارټس ټول یو شان دي دلته به کلیک وکړئ ګوره اوس تیار دلته دغه ګوره دا فری دی دلته اوس دا چې دی دا خولی چې په سر د ګوره دا د کینګ مطلب دلته باید پیسې ورکړي دلته به ته فری پیدا کړي چې پیسې در نه ونه غواړي که چېرته د پرو در سره پیدا شي خو ډېره ښه ده ګوره اوس ګورې دا مختلف شیان دي زه غواړم دغه ځان ته راوړم دا مې دلته نه کاپي کړی دی دلته یې اچوم پکې ته دا فونټ د دې ځای نه بدلولی هم شي مثال هر یو کې ورکړې او د ده نه وروسته مثال خبره ده څو 10 سیکنډه دی چې 15 سیکنډه دا ټول به سره همدغه شانته راوچلې دا به م راوچلې دا په موبایل هم کېږي همدغه چې دی برابر کړله د ده نه وروسته ورته ته ګوره په دې ایډ آډیو چې کلیک وکړې دلته مختلف میوزیکونه راځي زه نشم کولی چې تاسو ته پلی کړم ځکه شاید دا ویډیو زما یوټیوب ته لاړه شي او بیا ما ته کاپي رایټ راکړي یوټیوب کې به پیدا کړي تاسو ته ما په بله ویډیو کې هم دا طریقه ښودلې وه چې څنګه کار کوي میوزیک به راوړې یا د دې ځای نه هم ته کولی شي که صرف فیسبوک ته ورکړې هم دې ځای نه ورکوه خو که ته پلان لرې چې ټولو پلیټفارمونو ته ورکړې یوټیوب ته هم ورکړې ټیک ټاک ته هم ورکړې انسټاګرام ته هم ورکړې بیا باید ته د یوټیوب نه راوړې ځکه مهم شی په ټولو کې یوټیوب دی دا ته غټولی او کمولی هم شي ګوره او دلته شیر له به راشي دې شیر کې به دغه شانته ډاونلوډ کړي صحیح ده نو وخت نیسي لږ شانته لږ انتظار به ورته خیر وکړي ګوره ستا پوسټ یعنې په 2 منټه کې دا چې ته هره ورځ یو ما ته یې دغه راکړه دا به زه سکرین ته ویسم بس دې ځای نه به وروسته راشي فیسبوک ته فیسبوک چې دې خلاص کړه بس راشه دې ځای کې دغه کړه پوسټ یې کړه دا خو زه نه پوهېږم که ده کې دومره غټه خبره یا پکې کوم سخت کار یې دې ته واچوه او دغه شی تا لپاره پوسټ 2 منټو کار دی ټول نو دغه و موږ سره ټول کار اوس زه نه پوهېږم چې په ده کې سخت دي څه ګوره هغه په تیاره کې یو څه سړی غواړي هغه د اسمان نه راځي صحیح ده ته به لږه خواري کوې او دا د 2 منټو کار دی یعنې چې ته ټوله ورځ په فیسبوک کې ښکته وکړو مصرفې وخت دې ضایع کوې پیسې دې مصرفې ښه خبره نه چې یو 15 منټه دلته هم ورکړي 3 میاشتې وروسته به ته ډېر غټ سړی بیا به ولاکه ما ته ګورم چې لکه تا راته دا شیان ښودلي وو خو زه یم چې ستاسې خپل یو سیستم برابر شي او مخې ته لاړ شي که تا چېرته په ده باندې عمل وکړو زه مطمئن یم یوه میاشت وروسته تا یوټیوب ته هم زړه کېږي دویمه میاشت باندې ته په ټوله سوشل میډیا کې ته فعال یې هېڅ ضرور نه ده چې خپلې خبرې وکړي یا مطلب مخ وښایې دغه شیان دي تا به ډېر کتلي چې څونه مخې ته راځي درله په انګلیسي کې په ده خاطر درته کومه چې انګلیسي نړیوال مارکیټ لري اول ته ډېر زر وایرل کېږي که چېرته ته هلته مخې ته لاړلې نو بیا ګرځه مزې کوه خپل پښتو ته مخ شالېږه ښه خبره ده که یو څه معلومات دې په پښتو کې زده خپلو پښتنو وروڼو ته یې ورکړه ځکه دا یې په تا باندې حق دی
خو د ځان د ګټې په خاطر باندې ټول کار په انګلیسي وکړه. که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوه، موږ پلان لرو دا چې یو ماسټر کلاس د فېسبوک لپاره جوړ کړو چې طرف هم فېسبوک کې خپل ځان مخې ته بولو. نو که چېرته تاسو غواړئ چې د ماسټر کلاس شروع کړو، په کمنټ کې یس ولیکئ، نو زه به د ده نه وروسته نورې ویډیوګانې د فېسبوک باره کې هم جوړې کړم چې څنګه کولی شو په فېسبوک کې ځان مخکې بولو. نو دغه وه زموږ د نن ورځې ویډیو لږه اوږده هم شوه، په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازه غواړم. د الله په امان.